تازه خبر پاکستان کې په چینایي انجینرانو برید. دلخور پوځ وایي د برید پلان په افغانستان کې جوړ شوی و. پاکستان وایي په چینایي انجینرانو باندې برید په افغانستان کې پلان شوی و. دا چې تازه د پاکستان پوځ په دې اړه نور څه ویلي او کومې څرګندونې کړې بشپړ حال په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو السلام علیکم. د پاکستان پوځ د سې شنبې په ورځ وویل چې د مارچ په میاشت کې په پاکستان کې په چینایي انجینرانو باندې برید په افغانستان کې پلان شوی و او بریدګر هم افغان و. هغه وخت یو استشهادي د چینایي انجینرانو په موټر ځان والوزوه او شپږ تنه یې ووژل. دغو انجینرانو د پاکستان په شمال لویدیځ کې د اوبو د بند په یوې پروژې کې کار کاوه. د پاکستان پوځ ویان تورن جنرال احمد شریف خبریالانو ته وویل ټول برید په افغانستان کې پلان شوی و. په برید کې کارول شوی موټر هم په افغانستان کې چمتو کړل شوی و او استشهادي هم افغان و. رویټرز خبري آژانس وایي چې د پاکستان د پوځ د ویان د دغو څرګندونو په اړه په افغانستان کې له طالب مقاماتو سره تماس ونیو خو هغوی لا په دې اړه کومه تبصیره نه ده کړې. د افغان طالبانو او اسلام آباد ترمنځ روابط په دې وروستیو کې خراب شوي دي. پاکستاني مقامات ادعا کوي چې افغان طالبان د هغو ترهګرو ډلو په ضد کافي اقدامات نه کوي چې په پاکستان کې بریدونه کوي. پاکستانی چارواکي هم دغه راز تور لګوي چې د افغان طالبانو په حکومت کې ځینې کړۍ شته چې د پاکستانی طالبانو ننګ کوي. پاکستانی طالبان له افغان طالبانو سره هم فکر دي خو په کابل کې ناست واکمن طالبان د پاکستان دا تورونه ردوي.